د ورو سوال کړی دی چې زنانه د کور نه بهر وتی شي دې دپاره چې خلکو ته دین وښیي لکه مدرسه کې درس پړاوی یا یونیورسټۍ کې یا په جومات کې زنانو ته څه درس ښیي دا به جایز یې او که نه اصل ګوره دا دی اصل د زنانه په باره کې چې دا به په کور کې دا قانون دی زنانه په باره کې او دلیل په هغې دا دی چې الله د پیغمبر بیبیانو ته وایي وقرن فی بیوتکن او کینئ تاسو په کورونو خپلو کې حالانکې دا کورونه ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو دې ځای کې ووایي تاسو کینئ خپلو کورونو کې اشاره ده دې ته چې د زنانه ځای هغه دغه د خاوند دا کور دی او د هغې نه مخکې د پلار او د رور چې هر چا سره یې دغه کور کې ناسته دا د زنانه دپاره قانون دی خو شریعت بیا بعض حالات کې بعضو حالاتو کې بعضې خبرې استثنا کړي دي د اصل نه لکه اوس یو زنانه د خپل حاجت دپاره وځي یا د بل چا د حاجت دپاره نو دا جایز دی او ځکه حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري کې دا حدیث دی چې کله الله رب العزت په زنانو باندې دا حجاب لازم کو نو رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه قد اذن الله لکن ان تخرجن لحوائجکن الله ګورې تاسو له ای زنانو الله ګورې تاسو له د دې اجازت درکړی دی چې تاسو د خپل حاجت دپاره وځئ دا خبره یاده کړئ ګوره غیرت چې دی غیرت دا په خپل ځای کې استعمالول پکار دي چې کوم ځای کې مناسب وي دغه شان حیا دا په خپل ځای کې استعمالول پکار دي لکه موږ څو ځایونو کې دې ته اشاره کړې لکه اوس بعض حیا هغه ده چې شریعت یې زموږ نه غواړي نو دغه شان دا غیرت چې دی د دې د استعمال خپل ځای داسې زموږ د مرضۍ مطابق نه دی لکه بعضو پښتنو دا طریقه راویستې دی چې څه ته دوی غیرت وي هغه به غیرت وي چې څه ته دوی غیرت نه وي هغه به غیرت نه وي نو کله کله موږ په بېځایه ځایونو کې غیرت کوو زنانه د خپل حاجت دپاره وتی شي چې کله څوک نه وي د دې د حاجت پوره کولو یا د بل چا د حاجت دپاره لکه د خپل حاجت دپاره څنګه یو زنانه ده کور کې د هغې سره څوک نشته خاوند یې مثال کې مړ شوی دی یا یې طلاقه کړې ده بچي شتي هغه واړه دي ده وځي بهر ته د ځان لپاره یو 2 روپۍ ګټي په حیا او په پرده کې او که داسې نه کوي دا مري د دې بچو ته د خوراک ضرورت دی دې ته د خوراک ضرورت دی دې ته د دوایي ضرورت دی دا به څه کوي که ته پرې دا پابندي ولري چې نه زنانه بلکل د کور نه نشي وتلی دې سره به څه کوې او زما او ستا خو دا حال دی چې ما او تا د غریب د سره تپوس نه کوو د کونډې او د یتیم د سره تپوس نه کوو موږ خو راوړو او موږ وایو چې زموږ دا بچي او زموږ دا بچي زموږ دا بچي او زموږ دا نو چې ما او تا تپوس نه کوو او هغې ته وایو چې نه ستا دپاره وته بلکل حرام دي نو دا زنانه به د خپل حاجت او د بچو حاجت څنګه پوره کړي اوس د بل د حاجت د پوره کولو دپاره دا مسله راځي چې آیا شرعي علم خو دپاره زنانه د کور نه وتی شي او که نه ګوره که چېرته د سړو کمی د علماو کمی او زنانو ته قرآن او حدیث نه بیانولی کېږي داسې لکه څنګه چې پکاري نو بیا زنانو له دا جایز دي چې هغه په حیا کې په پرده کې یونیورسټۍ ته ځي درس ورکوي یا جومات کې درس ورکوي زنانو ته یا په مدرسه کې ورکوي دا جایز دي چې کله د زنانو دغه حاجت نه پوره کېږي په بله طریقې سره که اوس د نارینو علماو کمی دی یا که علماو شتي خو زنانو ته دغه قسمه درسونه نشي کولی یا داسې نشي پوه کولی څنګه چې زنانه پوه کوي نو دې ټیم کې زنانو ته بیا ضرورت دی او دا زنانه به نه منولې نه به یې منع کوې لکه ګوره رسول صلی الله علیه وسلم د جومات په باره کې وایي لا تمنعوا ایماء الله مساجد الله دا زنانه دا به د الله د کورونه نه منع کوي چې کله اجازت وغواړي چې زه ځم مانځله حالانکې د زنانه باندې د مونځ په جومات کې کول واجب خو نه دي که نه کنه واجب دی نه دي واجب نو چې بیا یو زنانه خلکو ته دین ښیي او داسې څوک نه وي چې هغه زنانو ته دین وښیي په دې خو لازم دي چې خلکو ته دین وښیي نو بیا خاوند له نه ده پکار یا مور پلار له نه دي پکار
چې دا زنانه دا جنۍ منع کي د دې نه چې ته خلکو ته دین مه ښایه، د دې نه یې منع کي چې ته خلکو ته دین مه ښایه، ته بهر ته موځه ناوتی شي. خو په اوله کې او په آخره کې دا قانون په هر څه کې دی چې زنانه کله د کور نه بهر ته وځي، که د خپل حاجت دپاره وځي که د بل د حاجت دپاره وځي، نو په دې کې به د شرعي ضوابطو خیال ساتي، د کپړو فتنه به نه جوړوي، په حیا سره به ځي راځي، د خاوند د عزت، د مور پلار د عزت، د رونو د عزت، د دې ټولو به خیال ساتي، د الله نه به یېرېږي. د ټولو خبرو چې خیال وساتلی شي نو بیا د دې ګنجایش دی.